ابو داود شریف دا روایت را نقل کړی دی چې د غزوہ حنین په موقع باندې حضور علیہ الصلات والسلام مبارک یو ځای ته را ورسېد چې د هغه ځای کې مخکې چې کوم دی غرونه او د هغې غرونو شاته دا یره وه چې دلته کې چې کوم دی څه دي، دلته د حوازن لښکر پروت دی سره د خپلو بچو او سره د خپل مال او هر څه سره لیز راغلی دی او د اسلام خلاف د یو ډېر لشکر کشه اراده یې کړې ده. حضور علیہ الصلات والسلام مبارک چې هلته شپې ته اشارېد نو زما جانان مبارک فرمایل چې د دې نن شپې پہرہ داری او چوکیداری به څوک وکړي. یو صحابی دی حضرت انس ابن مرثد الغنوی رضی اللہ تعالی عنہ دا مبارک زر را مخ کې شو، یا رسول اللہ د نن شپې دا پہرہ داری به زه وکم. زما کریم آقا مبارک ورته فرمایل چې لاړ شه په دې اس باندې کینا او دې مخامخ غر چې دی د دې سر ته وخیجا او د دې نشاته چې کوم دی هغه د لخکر نظاره کوه. وګوره یاد ساته مونږ دلته به ټول لخکر آرام کوي او د دې ټولو آرام چې دی اعتماد پتا باندې دی چې ته بالته کې سکے چوکیداری به کې پہرہ داری به ورکې. هغه د حضور علیہ الصلات والسلام مبارک په آواز باندې لبیک وې پاس باندې کېناسته او روان شو. صحابه کرام او ټول لخکر اوده شو. صحابه کرام فرمایي چې د سحر د مانزه په ټیم کې چې کله حضور علیہ السلام مبارک مانزه ته راووته مانزله چې کوم دی راغې صف کې مخکې کېناسته او دوه رکعته سنت حضور علیہ الصلات والسلام چې هغې مبارکو دفاره نفلو هغې وکړل نو د هغې نه پس د هغې دوه رکعتو نه پس لا فرض نه دی ادا شوی د سحر چې حضور علیہ السلام مبارک مونږ ته را مخ کړې وې. فرمایل هل احسستم فارسکم، آیا هغه بیگانه کم شاه سوار چې مونږ لېږلی دی هغه نه دی راغلی؟ وی مونږ ورته وې یا رسول الله نه دی راغلی. لا زما جانان مبارک مانزه ته ودرېده او کریم آقا مبارک چې کوم دی جمع ته ودرېده راشه عزتمند ابو داود شریف دا روایت راواړه وې قسم دستا صبح ایمان تازه شي زما جانان مانزه باندې د مانزه نه مخکم د فرض او د سنت او پمینس کم حضور د خپل غلام تپوس کوي زما غلام لا نه دی راغلی کم فارس او کم شاه سوار چې ما لېږلې دی د پہرہ دارے د پارا اغلا نه دی راغلی. صحابه کرام فرمایا رسول الله نه دی راغلی. هغه نه پس چې حضور علیہ الصلات والسلام مبارک مانزه ته ودرېد نو په منځ کې دننه فرض منځ کې دننه حضور علیہ الصلات والسلام مبارک سکی ینظر الی خلال شجر، حضور علیہ السلام د ونو په مینس کې د کم طرف نه بچ دا فارس سودا شه سوار راضی حضور ولاړ په مانزه باندې دی مگر په دغه سترګو باندې حضور علیہ السلام د ونو په مینس کې ګوري چې زما شه سوار خورا روان نه دی. اوس دا منظر هم صحابه را نقل کړی دا خبره یاد ساته دا در طبیعت زه پیش کوم. دا منظر هم صحابه را نقل کړی دی او دا غیر نفس زما محبوب علیہ الصلات والسلام چې کله منځ وکړ او کریم آقا مبارک سلام واړو او څنګه سلام واړو او لږ وخت تیر شو کریم آقا مبارک مخ مبارک باندې مسکا راغلا او صحابو ته وی چې هغه د شه سوار مخامخ را روان دی. سبحان الله. اوس عزت مندو چې کله حضرت انس ابن مرثد الغنوی راغې زما کریم آقا مبارک ته نه تپوسو کوایا څنګه چلو هغه وی قربان ما ټول شپال تک تی رکړه او مال تک پیر پیر داری ورکړه مگر ماو قطر چې لخکر نه ولتا. کریم آقا مبارک ته نه تپوسو کو چې ته خداس نه کوښوې نه وي مطلب او دشوې نه وي یا آرام خود نه وکړي و یا رسول الله علاوه د مانزنا علاوه د مانزنا او د قضا د حاجت نه علاوه یا رسول الله ما ټول شپه ستاسو پہرہ داری کړي دا ما د خپل اس پملا باندې ټول شپه تیر کړي دا زدا دین علاوه نه مکوس شوه ما د اس پملا باندې ټول شپه تیر کړي دا او بیا دا غې نه پس یا رسول الله صرف مانزه د پاره کوشوي ما د دین علاوه نه مکوشوي. عزت مندو چې کله یو انسان د حضور په وینا باندې آواز پاندې لبیک کوی او بیا د حضور د دین پہرہ داری ورکی بیا د حضور علیہ الصلات والسلام مبارک په آواز باندې پہرہ داری دس ورکی چې ټول شپه د اس دا غملا ندی کوزم نشی نراش عزت مندو زما جانان چې ولا بیا کوم انعام ورکای قسم په ذات د خدای چې دغه انعام د پاره به د زمکی او اسمانونو دا خلق رشکو کی ملائک بم رشکو کی مخلوقات ټول برشکو کی چې حضور ولا بیا انعام سور کا زما جانان مبارک ورته فرمائی قد اوجبت فلا علیکا فلا علیکا اللہ تعمل بعدها. اے زما صحابی تا چکل زما په وینا باندې زما د کم دے د عزت او د ناموس او زما د دین د دین متین پہرہ داری ورکړه نو د دې پہرہ دارے په عوض کې عزت اعلی انعام صدر کوم انعام در لدا ورکوم چې قد اوجبت
پتاکیق سره نن جنت راغه او امن راکړه او ستا قدمونو لراغه تعالی جنت واجب شو دین پس چې کوم کلمه دا التخو عقلم حیران شي سوچ او فکرم حیران شي چې دین پس کتبل یو عملم په دنیا کې نه کې استاد ننش پیدا عمل استاد بخشش د پاره کافی او شافی دی جنت ته د پاره واجب شو دیر خلق ہوئی کنا اکثریت دا ہوئی دا لبیک والا سکائی دا دی کار سدے میں لبیک والا آغا کار کئی چی دا چا دا پارا حضور علیہ السلام و السلام دا مانزن مخکم دعا گواری او دا چا دا حضور علیہ السلام طلب و لٹن دا غیستر گے مبارک کے دا مانزن مخکم کئی دا مانزب و حالت کے دننم کئی دا مانزن بادم کئی او چی چا دا پارا دا ما دا جانان مبارک اغ عینین نرگسین پا مانزب و فرض مانزب کے دنن تلاش کئی او گورا عزت مندو دا صحابہ و پا حالاتو کے مونتا پتہ نشتا کسو کی اوئی او با منو خوزا مونگ مخیل ندی راغلے چی حضور دغس دا مانزب پا حالت کے دننم دا کم اشک تکل کری اگر پس استر گی مبارک کی اڑاولی بے کا اڑاولی دی نو دا خپل دن پا پہردار پورے اڑاولی دی دا اگر دا پار حضور علیہ السلام مانزب کے دننم لٹون کڑے دے دا مانزن ابا حرم کڑے دے زیم دا لبائک والا بل سکار نشتا اگی چکم دے دا چاپ عزتنو پٹکو پس ندین خطے اگی پا توڑ پوڑ پس ندین خطے دا اگی چکم دے دا بل سسر سکار نشتا دا اگی پا دے وطن کے دا حضور دا عزت او دا ناموز دا پہردار سرکار دے اگی پا دے وطن کے دا اعلائی کلمت اللہ دا پارخ پل جد و جہد دے او دا اگی کار اگا دے انشاءاللہ چا مونگ باندے صرف یو نظر دا خپل جانان مبارک کشی او صرف یو کلمہ زما دا محبوب علیہ السلام دا زبان مبارک نا زمونگ دا پار ادا شی پخوگا خلد یو زل زمان نم یاد کا عاشق صادق سے فرمائی پخوگا خلد یو زل زمان نم یاد کا بیا بنشی مصیبت کی زمارو پخوگا خلد یو زل زمان نم یاد کا بیا بنشی مصیبت کے زمارو زچ تا پس پگر موخ کو جاڑم وی پا لطف و لذت کے زمارو او پا قسم دل برستا وصل چی نوی خوخ بنشی پا جنت کے زمارو ما محمد امین خوخ کرستا ماتم دے ندے خوخ پا سلطنت کے زمارو عزت مندو داگا کار دے چی دا چا دا پارا زما جانان مبارک چکم دے سکی دعا گانے گواری دا چا دا پارا زما دا جانان مبارک اینین نرگسین پا مانزک دننم لٹن کئی او دا چا دا پار حضور علیہ السلام پا دنیا کے دا جنت زیری ورکئی عزت مند دا آغا عمل دے چی پا دے عمل مانے دا حضور رضا حاصلے گی او چی کلا محبوب راضی شو بیا رب راضی دے بیا اللہ جل جلالہ خوشحال دے چی محبوب ناراض ہو بیا ربم ناراض دے پر رضا چکم دے دا محبوب کے دا اللہ جل جلالہ رضا دا زکا عزت مندو کہ یو انسان غواڑی پا دے وقت کے چی ناغا منزونا کمزوری دا اگر ہو جے زکاة و حج و اعمال کمزوری دی اگر خپل چکم دے گناہونو کے لط پت پروت دے او دا گناہونو کے ککڑ پروت دے واللہ دے دے دا خپل محبوب علیہ السلام دا دین دا پارا دا الہی کلمت اللہ دا پارا دا حضور دا عزت او دا ناموز دا پہردارے دا پارا کوشش شروع کی واللہ العظیم دا عمل دا بخشش دا پارا اللہ جل جلالہو کافی کر دے او دا اگر عمل دے کہ یاد ساتھ عزت مندو مات تیرہ جو ممتاز تا عامر ابن لیس شہنشاہ خراسان واقعہ را نقل کرے وا چا اگر چکم دے او چکلا مرشو چا خوب کیولی دسا عمل دا سر اللہ جل جلالہ وک اگر ورتوی جزا اللہ بخلم پسیو بخل استاف نیک عمل مشور نو ندا سے ډیر نیک وے زما یا عمل یو دا سے وو زما لخر او زیو دل راو ختمه فاشرفتو علی جنودی ما دی خپل لخر تو کته ما ته ډیر کل اخکارا شو ما ته ډیر کل اخکارا شو ډیر طاقتور را تخکارا شو ډیر زورور را تخکارا شو فتمنیت انی حضرت رسول اللہ و اعنته و نصرته ودا ما دے زلکی او تمنا را لگا کار خدا سے کہ دے نشو خدا زلکی میں او تمنا را لہی کاش دا لخکر ما تا ملو وے ما تا زمانہ زمان دا جانان مبارک ملو وے او دا لخکر ما سروے زپا بدر کم جنگ دل وے حنین کم جنگ دل وے تبوک کم جنگ دل وے احد کم جنگ دل وے ما دا حضور دشمنان تس نس کرے وے او پاگے حضور خوشحال شوے وے نو اگر چاگا موقع ما تا ملو نشوا صرف زمان دے زلکی او خیال راغے اللہ کریم جل جلالہ داغی خیال پا برکت باندے ما تا بخن نصیب کرو مال جنت راکا
عزت مند چ سوک میدان عمل کی وی سوک قربان ہے ور کئی چا خپل سینے گولو تا پیش کرے او چا چ کم دے تے چا ستر گرا ہوتے تے چا سرو نماز شو چا دے حضور دے عزت او ناموس دے پارا پمیاش تو میاش تو جیلوں کی پرادری پدے گرمے کے او دے ظلم او بربریت انتہا دے ور سرا گویا کہ دوی دے جہان دے ٹولوں نلوے جرم کرے دے نماز ہوا ہے پیمانا ہے پدے بندے بزما محبوب نہ خوشحالی گی دا بد حضور دے رضا دے پارا کافی نہ وی زکائی عزت مندو تحریک چے دے دا اغا عمل دے منگلا بابا جیو پلیٹ فارم دا سرا کڑے دے چے پدے بان رضا در رب العزت و دا غد محبوب علیہ السلام حاصلی